بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. د پی ټی وی بولان پښتو خبرونو سره زیم الیاس کاکړ. وزیر اعظم محمد شهباز شریف د وفاقي کابینې په غونډه کې خبرې په کولو وویل چې د تراګرو سره به د هیڅ قسمه خبرې نه کیږي. د کرکې زړڼې کوونکي او د ترقي په لار کې خنډ پیدا کوونکي په نیس ونابود کړو. هغه وویل چې د بلوچستان د ترقي او د ځوانانو د شوالي دپاره به پروګرامونه نه پیل کیږي. وزیر اعظم محمد شهباز شریف و غونډې ته د وینا په کولو وویل چې د چین د پاکستان ډیر ښه دوست دی. د سی پی ایک څخه پاکستان کې د ترقي لارې خلاصې سوې. د پاکستان معاشي صورتحال د شوالي و خواته روان دی. هغه وویل چې ځوانانو ته په نیک تربیه په کولو د ټولنې دپاره کار آمد جوړولو دی. پاکستان په زیار او په مینه معاشي طاقت جوړول دی. د ایس پی هار مطابق ساتندویو ځواکونو په کیچ پنجګور او په ژوب کې د کاروایانو لکه کبله 15 تراګر ووژل او درې ټپیان سو. کاروایانی د 26 اګست د بزلانه بریدونو په جواب کې وکول سوې. وزیر اعظم محمد شهباز شریف په بلوچستان کې د خارجانو په ضد په اپریشن باندې او ساتندویو ځواکونو ته شو وویل. وزیر اعظم وویل چې د هیواد څخه د تراګرۍ مکمل ختمولو پورې په دې په ضد جنګ روان ساتو. د کورنۍ چارو وفاقي وزیر محسن نقوي د سنیټ په غونډه کې د وینا پر مهال وویل چې په بشپړه منصوبه بندي سره په بلوچستان کې تراګري وکړل سوې. ریاست نه منونکي او وسله اخیستونکي تراګر دي. موږ پوهیږو چې په بلوچستان کې د تراګري شاته کوم څوک دي. هغه وویل چې وزیر اعظم د بلوچستان د هر ډیویژن لپاره فنډونه بیل کړي دي. د سینیټ و ډیپټي چیرمن سیدال خان ناصر ته د انسپکټر جنرل موټرویز او هایوی سلمان چودری په ټول هیواد کې په ځای توګه د بلوچستان په صوبه کې د موټرویز او هایویز په اکله معلومات ورکړل. د سینیټ چیرمن لوی لارې خوندي ساتلو او مسافران ته د سفر اسانتیاوې ورکولو لپاره د موټرویز پولیس ته ګڼو ګامونو اخیستلو هدایت وکړي چې و خلکو ته خوندي سفر باوري کړل سي. په دې اکله هغوی د پوهې پروګرام بیلولو باندې ټینګار وکړي. د پاکستان پیپلز ګوند د چیرمن بلاول بټو زرداری سره د اکسپورت پوینتون یونین صدر اسرار احمد کاکړ د اکسپورت پوینتون لوستونکو هغه سالک او نورو په بلاول اوس کې ملاقات وکړي. د لیدو کتو پر مهال د یو بل د خوښي پر چارو باندې خبرې وسوې. د کورنۍ چارو وفاقي وزیر محسن نقوي د کوټې په ګورنر اوس کې د بلوچستان د ګورنر جعفر خان مندوخیل سره ملاقات وکړي. د لیدو کتو پر مهال په بلوچستان کې د تراګرۍ د اوسنیو پیښو په کلکه غندنه وکړه او د شهیدانو د خپلوانو سره یې د بشپړه یووالي څرګندونه وکړه. د کورنۍ چارو وفاقي وزیر وویل چې په بلوچستان کې د امن لپاره په هره کچه باندې ګامونه اخیستل کیږي. هغه وویل چې اپیکس کمیټې کې پرېکړه وسوه چې د ریاست په وړاندې وسله اچولو د پاکستان هند منونکو سره خبرې کیدای سي. د تراګرو سره هیڅ خبرې نه کیږي او دغه فتنې په کلکه سره سر کټل وکړو. د بلوچستان ګورنر جعفر خان مندوخیل وویل چې ساتندوی ځواکونه او ولس یو موټی دی. ځینې کسان خنډ اچولو هڅه کوي. ګورنر د اپیکس کمیټې په غونډه کې کړل سوي پرېکړې د امن لپاره ضروري وګرځولې. د بلوچستان د ګورنر جعفر خان مندوخیل سره فارغ سوي د پولیس انسپکټر جنرال عبدالخالق شیخ د کوټې په ګورنر اوس کې د خدای پاماني ملاقات وکړي. د لیدو کتو پر مهال ګورنر مندوخیل د صوبې لپاره د پولیس د هیجي خدمتونه او په صوبه کې د امن د پیاوړتیا پر ځای ایښولو لپاره د هغه هڅې وستایلې. ګورنر مندوخیل د عبدالخالق شیخ د نورې کامیابۍ لپاره د نیکو هیلو څرګندونه وکړه. د ګورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل سره د ریجنل بلډ سینټر ډایرکټر پروفیسر انیب منګل ولیدل. په دا مهال ګورنر بلوچستان وویل چې په صوبه کې د وینې د احتیاط خدمتونو ته د پراخوالي ورکولو په ضرورت دي. زور په ورکولو سره وویل چې د وینې احتیاط له لارې ځان په ژغورلو کې جدید ساینس ډیره ترقي کړې ده او اوس خو د یوې وینې په احتیاط یو وخت کې د یو شمیر کسان ژوند ژغورل ممکن سو. هغه وویل چې د سیمې حیزه د وینې زیرمې شاوخوا د بلوچستان تر نورو ضلعو پورې پراخوالي وکړل سي چې داسې ژوند ژغورونکي د وینې د احتیاط پورې رسېدل یقیني کړل سي. په لیدو کتو کې د صوبه پښتونخوا او پنجاب څخه د آر بي سي ډایرکټرانو هم ګډون درلودی کوم چې د صوبې د وینې د احتیاط ضرورتونه پوره کولو دپاره په ګډه مرسته اړه لرونکي نقطه نظر ته وده ورکړه. ګورنر بلوچستان وویل چې ستاسو په خدماتو د هم ناروغو سربیره تلسیمیا او کانګو وغیره ناروغان ته هم ګټه رسول کیدای سي. د وزیرالله بلوچستان میر سرپراز بوکټی تر صدارت لاندې د بلوچستان ډیزاستر منیجمنت کمیشن غونډه وسوه او غونډې ته د ډی جی پی ډی ایم ای جانزیب خان لخوا د ایجنډې په نکاتو معلومات ورکول سو.
وزیر اعلی بلوچستان میر سرپراز بکټی ہدایت وکړي چې پی ڈی ایم ای د قدرتی آفتونو په صورت کې لمخه ضروري ګامونه نور اثر لرونکي کړي. د قدرتی آفتونو په صورت کې د محصولاتو برقرار ساتلو لپاره د رابطه پلونو ساتنه یې کړنې کړل سي. د قدرتی آفتونو په ښه انداز کې مخنیوي کولو لپاره د سی ساینټیفیک ډیټا د یو ځای کولو عمل نور اثر لرونکي جوړ کړل سي. هغه زیاته کړه چې د وسې د بارانونو په سبب پیدا سوي سیلابي صورتحال په اړه د هر کال د فروري په میاشت کې سټډي پیل کړل سي. د بلوچستان هیلت کارډ پروګرام او د جرمن ډیولپمنټ کوآپریشن جی ای زیډ په ګډه مرسته د پالیسي ورکشاپ انتظام وکول سو. په ورکشاپ کې وزیر اعلی بلوچستان پوکل پرسن د پاره د هیلت کارډ نورلک بلوچ په ملتیا د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام سټیټ لایف او د روغتیا د څانګې پوهانو ګډون درلودی. د وزیر اعلی بلوچستان پوکل پرسن د پاره د هیلت کارډ پروګرام نورلک بلوچ د ورکشاپ ګډون کوونکو ته په وینا کې کول وویل چې هیلت کارډ پروګرام د صوبې د غریب اولس د پاره یو نوی امید دی. په بلوچستان کې د جامه سوشل پروټیکشن پروګرامونو ضرورت دی. جرمن ډیولپمنټ کوآپریشن د داسې پروګرامونو دپاره مرسته وکړي. هغه وویل چې په کلو کې اوسېدونکو کورنیو د روغتیا کارډ پروګرام په اکله خبرتیا ورکړل سي. د بلوچستان په ضلع کچې بولان په سیمه مچ ته نږدې 18 انچه کوتر ګیس پایپ لاین د روغني د کار دپاره سویسدرن ګیس کمپنۍ د ایف سي بلوچستان او لیبی سپورس په مرسته د ساتنې بشپړه انتظامات کړي دي. د سویسدرن ګیس کمپنۍ د واند له کولر دا وخت هم په مچ کې زورور باران ووري او په بولان کې د سیلاب له کبله د روغني کار پیلېدل امکان نه لري. سویسدرن ته د ایف سي بلوچستان لخوا کلیرنس انتظار دی چې د روغني کار پیل کړل سي. د بلوچستان په زیاتره سیمو کې د زورورو بارانونو له کبله ډیر کچا کورونه نړېدلي دي او د تګ راتګ لارې بندې سوي دي. حکومت د صوبې 10 ضلعې سیلاب ځپلي ګرځولي دي. د بلوچستان په بېلابېلو ضلعو جلمکسي، لورلایی، کلات، خوزدار، صوبتپور، بولان، ارنایی، کلاسیپلا، سوراب، اب، کچي، زیارت او کټ کې په دمه دمه د بارانونو لړۍ دوام لري. د کوم له کبله چې په کلیوالو سیمو کې کچه کورونو ته زیات تاوانونه رسېدلي دي او د نورو سیمو څخه د هغوی تړون شلېدلی دی. د موسم ښوونکو محکمې تر 1.5 اګست پورې د بارانونو وړاندونه کړې ده. او اوس په پای کې تاسو وګورئ د بلوچستان د بېلابېلو سیمو د موسم حال او مشترک اجازت. د خدای په امان.